أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة البقرة آية نمبر 177. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. صدق الله العظيم. دا آیت کریمه د مضمون په اعتبار سره ډیر زیات اهم دی او زمونږ ستاسو لپاره او د هر یو مسلمان لپاره په دې آیت باندې خصوصا پوها کېدل او د دې آیت علم حاصلول دا انتهایی ضروری دی که کوشش وکړو د دې خبرې چې صرف یو طریقه ده، یو رسم دی، یو معمول دی زمونږ د مسجد چې زه یو آیت ووایم او بیا د هغې ترجمه تاسو ته ووروم او د هغې څه تشریح او تفسیر بیان کما. زه په وینا باندې اکتفا وکم چې ما درس وکړو او تاسو په اورېدو باندې یا دا کتونکي په کتو باندې اکتفا وکړي چې مونږه واورېده. او زه دا ووایم چې ما ته به د ویلو ثواب ملاو شي او تاسو دا ووایئ چې موږ ته به د اورېدو او د کتو ثواب ملاو شي. بس خبره ختمه شي. د دې نه بعد بیا موږ د نورو ضروري خصوصا د دې آیت په سلسله کې هغه موږ مخکې موضوع سوچ نه کوو، ځان نه پوهه کوو، نو ثواب ښه خبره ده. الله دې موږ تاسو ټولو ته د قرآن د ویلو د اورېدو اجرونه ثوابونه نصیب کړي. او ثواب حاصلول دا مقصود نه دی. ثواب حاصلول دا مقصود نه دی. مقصود دا دی، مقصد دا دی چې مونږه د الله د کتاب چې کوم مفهوم دی په هغې باندې پوه شو او بیا د الله د کتاب د تعلیمات او د هدایاتو په رڼا کې د خپل ژوند ترتیب جوړ او زمونږ زندگی هغه قرآني زندگی شي. د الله جل شانه د هدایاتو مطابق چې کومه زندگی تیریږي هغه ژوند هغه
د کامیابی ژوند دی، هغه ژوند اسلامی ژوند دی، هغه ژوند هغه ایمانی ژوند دی. بهر صورت دا آیت کریمه دیتا مفسرین حضراتو بعض مفسرین حضراتو دے آیت تا آیت البر فرمائی دی، بر نیکی والی آیت. دے آیت کی اللہ جل شانہ نیکی ستوی لکھی دی. البر نیکی کس کو کہا جاتا ہے؟ د نیکی تصور سره د نیکی نصاب را کرے دے چې نیکی ستوی لکھی دی. نو د نیکی یو تصور هغه زما استاد دی او د خلکو دی چې مونږ چاته چې دی نو هغه مونږ کم عمل ته نیکی وایو، او یو هغه نیکی چې هغه عند الله مطلوب ده او مقبول ده، هغه نیکی چې هغه الله غواړي، الله په د طرفه مطلوب ده چې دا نیک عمل وکړه، او بیا په هغه نیک عمل باندې په هغه نیکی باندې الله قبولیت نصیب کړي. دغه څه ته ویل کېږي. دویم، نیک شخص کس کو کہا جاتا ہے؟ نیک انسان چاہتا ہے. نو د خلکو په نظر کې یا زما استاد په نظر کې د هر یو شخص خپل تصور دی. لکه زموږ یو عام تصور دا دی چې نیک شخص، نیک انسان داغه خاص لباس کی، سپین سفید پوش وي، لحیا ګیره وي، پټکې وي، دو څلور وخته جومات ته راځي او بس چې دی نو بس دا ډېر نیک انسان دی. ورسره چې دی نو تهجد کوي، ورسره تلاوت ذکر او تسبیح کوي. نو موږ عام طور سره زموږ په معاشره کې دغه شخص ته وایي ډېر نیک دی، ډېر نیک دی. هغه ته نیک ټیک ده، نیک دی، ولې نیک دی، لیکن صرف همدا نیک دی، یہ نیک آدمی ہے بل نہ دے. اللہ جل شانہ دا بیان پر دی آیت مونږ ہوتا او خلق ہوتا ہے نیک شخص کون ہے، نیک بندہ کم یو دے چې کم عند اللہ مقبول دے، اللہ پر نسبان دے مطلوب اور مقبول دے. آغا نیک شخص چاہتا ہوئے لکھی گی. دوارا خبر ډیر ضروری دی. نیکی پہ جندل او نیک شخص پیجندل د پاره د دې چې زه هغه شان ته نیک شمه چې څنګه الله وایي. بعضې وخت کې الله دې نه کي د خلکو په نظر کې به زه نیک یم او تاسو به ما ته نیک وایي، او زم کېدی شي چې ځان ته نیک وایم چې زه په مصله ناست یم، ټول ژوند مې په جومات کې تېرېږي، تاسو به م وایئ چې یاره دا سړی ډېر نیک، لیکن هلته زیرو. الله دې حفاظت کوي. The صفر نا اللہ پاک دی تمام بادشاہ. نو نیک شخص، نیک انسان څه ته ویل کېږي؟ دا دواړه خبرې ضروري. او دا آیت کریمه الله جل شانه د هغه خلکو په باره کې نازل کو چې کوم خلکو تیر شوي مونږ او تاسو د قبلې چې کوم مضمون دی چې کله قبله بدله شوه د بیت المقدس په ځای باندې بیت الله شریف ته د الله خوب پیغمبر مخ په مانځ کې مسلمانان هغوی چې دی نو خانه کعبه خپله قبله وګرځوله د الله په حکم باندې. نو خلکو یو ډېر لوی چې دی نو یو ډېر لوی بحث شروع کړه. روز شپه به په دغه کې لګیا وو، قبله دې صحیح ده، نو دا قبله صحیح ده، نو دا قبله غلطه ده، نو دا صحیح ده، اوسه پورې څه کړو، دا اوس ولې بدله شو. نو دا نه د دې مضمون نه چې دی نو یو ډېر لوی چې دی نو لوی ایشو جوړ کړه، او گویا د تمام دین چې کومه خلاصه ده او ټول دین په دغه قبله کې دی چې چا دغه قبلې ته مخ کړو نو بس دغه نیک دی، او چې چا دغه قبلې ته مخ نه کړو نو دا نیک نه دی. دا یو لوی بحث هغه خاص طور سره یهودو دا یو ډېر لوی بحث با گرم کړو. نو الله جل شانه دلته دا آیت نازل کړه چې اے خلکو لیس البر
अन तुवल्लू वजूहकुम क़िबल अल-मशरिक़ वल-मग़रिब। नेकी सिर्फ दाने दा कि तासु पे मंज़िल की या मशरिक़ तरफ ता मुख कई या मग़रिब तरफ ता, मशरिक़ तरफ ता मुख कई या मग़रिब तरफ ता मुख कई। नेकी सिर्फ दाने दा वलाकिन्नल बिर्रा मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर। आयत के लोगों ने वक्त रवल पकार दी, लोगों ने देखिए लोगों ने नदी तशरीह लोगों ने मकवल पकार दी वक्त बाली दानूरिया सबा इंशाअल्लाह। अल्लाहुम्मा जअलना मिनल लज़ीना यस्तमिऊना अल-क़ौला फ़यत्तबिऊना अहसना। अल्लाहुम्मा जअलना मिनल बार्रीन वला तजअलना मिनल मरदूदीन या अल्लाह या रहमान या रहीम। अल्लाहुम्मा अश्फिना वश्फि मरदाना व मरदल मुस्लिमीन। रब्बना इग़फिर लना व लिवालिदीना व लिअज़वाजिना व लिलमुअमिनीना वल मुअमिनाति वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमाति बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।